د مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خبر از ولرې تر نوریدونکو هند چین او روسیې د افغانستان حالات د سیمې لپاره یو لوی اندېښنه وبلله دوی همداراز د ترهګرو پر ضد عملیاتو د زیاتوالي غوښتنه وکړه او همداراز یې وویل چې نړیواله ټولنه باید په دغه جګړه ځپلي هیواد کې د ګواښونو د زیاتوالي مخه ونیسي نن پر همدې مسلې بس لرم چې د دوی اندېښنې په افغانستان کې په ځانګړې توګه په کومو برخو کې دي او رښتیا به هم نړیواله ټولنه د دوی پر غوښتنو باندې غور وکړي که څنګه له ما سره نن میلمه ده د روانو حالاتو شنونکی ښاغلی عمر صفی خوای صاحب سړی مشی ښه راغلاست مننه خیر سي ښاغلی صفی په مجموع کې که په لومړي سر کې دا ووایو چې د هند چین او روسیې سربیره د سیمو د هیوادونو اندېښنې په افغانستان کې په کومو برخو کې دي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته او سلام د کابل نیوز درنو لیدونکو او اوریدونکو ته باید ووایم چې نگرانی دلته د سیمې د خلکو هیوادونو او همدارنګه د دې درې سترو قدرتونو په دوه برخو کې دي یو دا چې که چیرې د امریکې سره د افغانستان ستراتیژیک امنیتي تړون لاسلیک کیږي ځینې هیوادونه په دې اندېښمن دي ځکه چې د امریکایانو دغه خواست یا پاتې کېدل دلته داسې یو مبهم حالت لري که چیرې د دوی د شمیر ته کتل کیږي همداسې زمان چې څومره وخت لپاره دوی غواړي چې دلته پاتې شي او همداسې په کومو کومو ځایو کې د افغانستان ستراتیژیکو نقطو کې پاتې کېدل د دوی دا پخپله د ځینې ګاونډیو هیوادونو ته او ځینې قدرتمندو هیوادونو ته یو نوی ګواښ دی یو نوی اندېښنه ده چې دوی د دې شاته څه هدف لري ځکه که چیرې د تروریزم سره په مبارزه کې د افغان ځواکونو د پیاوړي کېدلو هدف وي نو په هغې صورت کې ته یو محدود کسان یعنی ټیم کولی شي چې دا کار وکړي او هغه هم په یو خاص ځای کې نه په داسې ستراتیژیکو نقطو کې نه په دومره انداز په داسې یو زمان باندې چې دوی شل کاله یا لس کاله غواړي او همداسې شل زره کسان د دوی پاتې کیږي دا ټول داسې یو نوه ویرېدونکې یا نګرانۍ راوړونکې حالتونه دي د ځینې قدرتمندو هیوادونو لپاره په افغانستان کې بل مشکل دا ده چې همسایه وړکي هیوادونه داسې فکر کوي چې ممکن دی چې موږ د دوی په موجودیت کې نور هم تهدید شو لکه پاکستان ممکن دی دا فکر وکړي چې په پاکستان کې عام خلک او د پاکستان سیاسیون داسې فکر کوي په پاکستان کې دغه بې نظمي سیاسي ناامني او سیاسي ګډوډي ده سې هغه داسې حس وایي چې دا د امریکایانو کار دی دلته ځینې ډلې دوی جوړې کړي دي هلته نو ایرانیان هم همداسې فکر کوي چې د دې په موجودیت کې ممکن دی چې موږ یعنې د مستقیم ګواښ لاندې یو زموږ ټول حرکتونه به د ډېر نږدې نه څېړل کیږي ځکه کشف او معلومات د هر یعنی هیواد لپاره دا ډیر حیاتي شی دی او دوی کولی شي د افغانستان نه دا مسایل ډیر په اسانه توګه وکړي خو په غټه کې بیا دوه نوه نګرانیانې وجود لري یو دا چې که چیرې ستراتیژیک تړون امضا کیږي په دې صورت کې به هند چین او روسیه ډیر نگران وي ځکه چې دوی ته دغه موجودیت د امریکایانو د لس کلونو لپاره یا پنځه لس کلونو لپاره په دې پیمانه باندې او په دومره وخت یعنی دومره زمان کې دا دوی ته په خپله د پوښتنې وړ دي او دوی فکر کوي چې د دې شاته کوم هدف دی او بل هم دا چې که چیرې دا ستراتیژیک تړون نه امضا کیږي بیا هم یوه ستونزه ده ستونزه به دا وي چې دغه لوبه چې امریکایان رهبري کوي یعنی لوبغاړي امریکایان دي ممکن د دریم درجه دوم درجه لوبغاړو ته پاتې شي پاکستان او ایران چې په هغې کې به بیا هم هند چین روسیه اسیب ویني او هغې ته به یو غټه ضربه وي ځکه چې نن جګړه د جګړې هغه ستراتیژي تغییر خوړلی دی د فزیکي جنګ نه د اقتصادي جنګ ته دنیا اوس اوښتی یعنی اقتصادي جنګ تر ټولو نه مهم دی چې روس چین او
هند په داسې فکر کې دي چې ممکن دی د اقتصاد د دې د اقتصاد د تکنیک کېدلو لپاره ځینې هڅې امریکایان دلته په سیمه کې کوي. په دې صورت کې د دې سیمې هیوادونه په ځانګړې توګه دغه درې ستر اقتصادي پوځي هغه په سیمه کې هغه پیاوړي هیوادونه په دوه صورت کې اندېښنه لري، هم د امریکې له حضور نه دلته په افغانستان کې چې ګواکې خپلو اهدافو ته به رسیږي، هغه منځنۍ آسیا ته د رسیدو هڅې به کوي، او بله دا چې د دوی په نه حضور کې هم دوی اندېښنې لري چې ښایي د ترهګر بیا یو ځلې هغومره پیاوړي شي چې له افغانستان نه د دوی هیوادونه وګواښي. نو تاسو فکر کوئ چې د دواړو صورتونو کې په دواړو صورتونو کې چې اندېښنه دوی لري بدیله لار ورته درېیمه څه ده؟ خو ګوري دلته دوه مسلې دي، یو دی په دې د دې نه زیات پوهېږي کې نه دي چې ممکن د تورستان دې حد ته قوي شي چې د دې هیوادونه، ځکه که تورستان دلته په هغه حد باندې قوي کېږي نو بیا به امریکا ته یا اروپا ته به بیا ګواښ وي، نه هند روس چین ته. خو د دې هدف دا دی چې دی فکر کوي چې دوی به تورستان په داسې یو شکل مهار ساتي چې په سیمه کې یو رقم یو قسم ګډوډي وي تر څو د هند د تولیداتو مارکیټ او یا د چین د تولیداتو مارکیټ یعنې همغسې خاموشه پاتې شي او د دوی تولیدات خپل مارکیټونو ته ونه رسیږي، ځکه چې افغانستان د آسیا زړه دی او کله چې په زړه کې نارامي وي نو ټول په سیمه کې نارامي ده. نو اوس همدا اوس چین او هند د اقتصاد له پلوه یعنې د دوی صنعت او تولیدات اروپایان او همداسې امریکایان ډېر هیوادونه ویره لري، بلکې یو څه موده وخت کې داسې راپورونه خپره شو چې دغه د منځنۍ ځینې هیوادونه خپل ځواکونه په سرحدي پولو کې د تیارسۍ یا د آماده باش په حالت کې راوستلي دي، ځکه چې یو ډول دوی ویره لري. او دا راپورونه هم داسې خپره شو چې دغه ناامني یو ډول د هیواد شمال ته وړل کېږي د دغه منځنۍ آسیا د ناارامولو لپاره. درسته خبره. زه فکر کوم چې دلته ناامني دوه برخه لري، یو د تورستانو عملي فزیکي حضور په سیمو کې چې دا تر یو حده ناممکنه ده، ځکه د تورستانو ستراتیژیک هدفونه منځنۍ آسیا یا روسیه نه ده. دوی همدا اوس ډېر خورا زیات تیت شوي دي، دوی خپلو پلانونه لکه سوریه، لیبیا، همداسې تونس او نورو هیوادونو کې د دوی په حالت درشت کې دي، او د دوی ستراتیژیک دښمن امریکایان او انګلیسان دي. هغوی باید د هغوی سره په جګړه کې یعنې که دوی قدرت ته رسیږي اول به ده. خو دوهم تهدید چې تر ټولو د تروریزم نه هم ستر تهدید دی، هغه د مواد مخدر موضوع ده. روسان او د روسانو متحد هیوادونه لکه قزاقستان، همداسې ترکمنستان، ازبکستان ده، دوی زیات د مخدره موادو نه تهدیدېږي. همدا اوس د هغوی ټول ځوان نسل د مخدره موادو باندې روک دی دی او ډېر په یو سخت حالت کې دي. نو دا د دوی لپاره بیکاري منځته راوړي دي، د دوی لپاره ستونزې منځته راوړي دي، امنیتي ستونزې چې غلاوې کېږي په یعنې جرایمو کې په ګراف کې رول لري. دا ټول مسایل د افغانستان نه دوی فکر کوي چې دا مواد مخدر که چېرته په افغانستان کې بندېږي نو د دوی په سیمه په امنیت باندې به هم حق لري، یعنې دا د جرایمو امنیت او همداسې د مخدره مواد چې د توریزم یو برخه ده. ښاغلی صفای، د نشه یي توکو مسله تاسو یاده کړه چې رښتیا هم دوی ته د اندېښنې وړ ده، او دای ویلي دي چې د ترهګریز جګړې یا فعالیتونو تمویل کوونکې دغه برخه ده. دغه برخه بیا د امریکایانو په حضور کې کمرنګه کېدای شي که د امریکایانو په نه حضور کې چې د دوی ویره حد اقل راکمه شي؟ زه فکر کوم چې دلته خورا زیاتې ګنګوسې شته دي. که تاسې وګورئ د مخدره موادو باندې روږدي کسان په افغانستان کې د امریکایانو د راتګ نه وروسته 100% زیات شوي دي، یعنی لکه په افغانستان کې کله چې امریکایان راتلل د مخدره موادو باندې روږدي کسانو شمیر 100,000 خو اوس 2,000,000 کسان ته رسېدلی دی. یعنی دا او همدارنګه د مخدره موادو کاروبار په افغانستان کې څو چنده زیات شوی دی. مهم دا نه دی چې تولید خو دوی په خاصو سیمو کې کولی شي مخدره مواد ته استعمالوم دي چې په یو کور کې په یوه کوټه کې ته کولی شي تر یو دومره مخدره مواد تولید کې په ګلدانۍ کې چې هغه د 100 یا د 0 نفرو لپاره 1 کال بس وي. مهم دا دی چې څنګه ته د دې مارکیټینګ کوې، څنګه دې ته مارکیټ پیدا کوې او د دې کاروبار څنګه کوې.
کاروبار په افغانستان کې د دې او د دې انتقالات د امریکایانو په موجودیت کې زیات شوی دی او په دې باندې خپل افغانان هم روګ دي په مواد مخدر باندې روګ دي شوی دی او دا د امریکایانو په موجودیت کې نو په دې اساس باندې زه فکر کوم چې د امریکایانو موجودیت په خپل به دې ته لمنه وې ځکه چې مخدره مواد امریکا ته د رسیدلو په خاطر د رقیب ته ضربه رسی یعنی د روسانو لپاره دا یو ضربه ده نو زه فکر کوم د روسانو هم څو ځلې تشویشونه هم همداسې اظهار کړي دي چې امریکایان د مخدره موادو په هکله هیڅ کار نه دی کړی او د هغه کومې هڅې چې دي دا کافي نه دي نو د دې هم دا معنا ده چې د روسان داسې فکر کوي چې امریکایان ممکن دی د دې شاته غیر مستقیم یا دا چې د زړه نه کومې کار نه کړي په خپله د دوی مبارزه د نشه یي توکو پر وړاندې بیا څومره مؤثره لري دغه سیمې د هیوادونو په ځانګړې توګه د شانګهای د خپلو هیوادونو چې وکولی شي دغه پدیده هم د افغانستان لپاره هم د ځان لپاره ورکه کړي ګوري چین څو تدابیر نیولی دي یو تدبیر دا ده چې هغه حتی هغه د سرک د لارې زمینی د ځمکني لارې هم چې کوم د پامیر له لارې کوم سرک هغه هم چینایان نه غواړي چې دا جوړ کړي د همدې په وجه باندې تر څو چې د مواد مخدر موضوع حل نه وي او همدارنګه د افغانانو باندې ویزې ډېرې سختې کړي دي زموږ تګ راتګ چین ته ډیر زیات سخت دی اوس که تاسې په مارکیټ کې یا په سفارت نه ویزه اخلئ درېیم لاس یا په تور مارکیټ کې اته زرو ته نه زرو ته لس زره ډالرو پورې یو ویزه چې یو کارت ویزه ده د چین لپاره دومره قیمت پیدا کړی همداسې روسانو تاسې پوهیږي چې ازبکستان کې همداسې تاجکستان کې دی یو امنیتي لایحه جوړ کړی دی چې هغه خاص د مخدره موادو د کنټرول لپاره دی خو بیا هم ممکنه د افغانستان سرحدونه که چیرې سړی مقایسه کوي ډیر مشکل دی چې د دې مخه ونیول شي خو که چیرې روسان د امریکایانو په شان دلته داخل کې یعنی برلاسي وای او دلته وای نو ممکن دی چې بیا دی په دې توانېدلې وای چې هغه زیرمې د مخدره موادو یا د تولید او پروسس هغه ځایونه دی په اسانه باندې له منځه وړلی وای که څه هم اوس یو وړکی ګروپ د دې د مخدره موادو د افغانستان د مخدره موادو سره یو ځای کار کوي ولې څومره چې امریکایان برلاسي دي یعنی په سیمه کې هغې دومره برلاسي بیا راګرځو صفای صاحب درنو لیدونکو یوه لنډه دمه لرو تاسو کولی شئ له موږ سره اړیکه ونیسئ زموږ د استودیو شمېره ستاسو د ټلویزیونو په پاڼه کې ده کېدای شي خپل نظر راسره شریک کړئ بیا راګرځو انشاءالله